ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد دا کم مناظری دا پارا چی ابتدائی خبری که دلی پا ما بین دا اشاعت و توحید الى قرآن و سنه او پا ما بین دا اهل حدیث ملگرو که دا آغی الحمدلله پا خطری قیصر دا مناظری شرایط تیشولا او آغی شرایطو که دوارو پریقینو دا یو چو خبری لکلی دی زده وایما اول شرط بدتمیزی سب شتم بد اخلاقی نفریز به لازم وی ورنه شکست چې چا دا کار وکړي هغه به شکست تسلیم کړی وي خروج عن البحث به شکست متصور وي دریم د مناظرې میدان ته به اسلحه او مضر اشیا راوړل ممنوع وي څلورم مناظره به د اصول مناظره په رڼا کې وي پنځم مالک مکان وغیرہ به میزبان وي او د امن ذمہوار به هم دوی داخل کی هم وی داخل کی شپغم هر فریق به د خپل اصول پابند وي وم مراتب الادله به هغه معتبر وي چې هغه مسلم عند الجمهور والفقهاء وي اتم یو فریق به د بل فریق په وخت کې خبري شور شغب نه کوي نهم یو مناظر به د بل مناظر په وخت کې خبري نه کوي لسم مبادیات کې د هر فریق ترن به 3-3 منټ وي یو لسم مناظره کې به اول ترن 15 منټ وي مدعی د پاره او مدعا علیه د پاره به 8 منټ وي بیا به هر یو ترن 8-8 منټ وي اخیری ترن کې به مدعی نوی دلایل نه پیش کوي البته زاړه پیش کولای شي مقرر تاریخ او مقام او وخت چې کوم فریق حاضر نشي نو دا به د هغه شکست وي د وخت د پاره به د جانبین یو یو ټایم کیپر مقرر ضروری وي د ویډیو به دوه کسان وي د هر جانب نه په وخت د مناظره کې به یو بل ته کتاب ورکول کیږي دلیل کې به حدیث صحیح مرفوع صریح پیش کولای شي موضوع د مناظرې تلقات ثلاثه تعین د افراد د کیمرامین سره ټول لس کسان د هر جانب نه دو ور کې کیمرامین او اته کسان تعین د تاریخ مو شو دیرشم می 2021 بروز اتوار وقت د مناظرې د سهار اتنیمو نه تر 12:30 پورې بیا تفریح تر 3 بجو بیا تر 5 بجو پورې شپږ ګنټې تعین د مناظرې به تعین مناظرین د اشاعت توحید و سنت د طرف نه مفتی توصیف او د اهل حدیث د طرف نه شیخ ریاض الله تعین د مکان د شیخ فهیم الله کلی شیخ محمدو او شیخ فهیم الله به سټام باندې د امن ذمواری ورکوي په دې باندې ستاسو دواړو اتفاق راغی الحمدلله الحمدلله الله جل جلاله دی وکی چې دغه مناظره د حق د اظهار د پاره وي نه د یو بل د مغلوبه کول د پاره الله جل جلاله دی ټول ته توفیق ورکړي چې د شرایطو باندې پوره وخیږي جزاكم الله خيرا الحمد لله د کمچه د شرایطو د پاره کم ټیم ټاکل شوی او د 3 بجو نه والا تقریبا د شپږ بجې او شپږ دش منټه دي الحمدلله د دوانو جانبینو نه د علماو ډیر ښه طریقه باندې هغه گفتگو وکړه او کبیام د منځ کې خامخا خبرې دی او انسانان دی یو بل نه تیزواله راغلی نو اول زه د خپل طرف نه خاص کر کې چې کوم میلمانه راغلی هغه سمات تیزواله کړی دا غي نزه معذرت غواړم زکه دا غمل منو کې د شي خدمت مونږ نه کړې خو بازي او زه کې د شي چې حالت کنټرول خام خای او سبا کې نو څونه مل منې دي که شران دي او که مشران دي ته مفتي صاحب دا خو زمونږ ملګری دي ان شاء الله تعالی او ملګری په ملګری باندې به آزاد می او مفتي صاحب زمونږ مشرم دي جانب مو دویم جانب کې چې کوم د شیخ فهیم الله صاحب او دغه ملګری دي بالفرض کغه ته زمونږ طرف کوم تیزه خبر راغلی زکه چې زما زیاده نغینم معذرت غواړم او دریم دالې د ملګرو خدمت بنې شوه نو دا هغه خدمت معذرت هم غواړم او اخر کې بیم داویم چې کوم شرایط ولې کړې شو نو الله رب العالمین دی وکي چې دغه باندې په خصه طریقه باندې مدلل انداز باندې په ډیر په افهام او تفهیم سره دغه مناظره تر سره شي ان شاء الله تعالی دا به ډیر خیر زری اعظم د پاره وګرځي جزاکم الله خیر آخر کې مفتی صاحب ان شاء الله دعا وکي او بشي د ستره بشي دعا وکي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.